أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تيس كذا شيء وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل فإما أو قتل انقلبتم على عقابكم وما انقلب على عقبيه فلن يضر راشيا وسيجد الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا وما يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها وما يريد ثواب الآخرة نؤتيها منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله أحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم وانصرنا القوم الكافرين فاتهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الاخره والله يحب المحسنين يا ايها الذين امنوا ان تطيعوا الذين كفروا يردوكم على اعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا بما اشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار بئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذن الله بس مقصد سورة آل عمران بيان داغا صدور ما صدور دي كم چه مخي سورة كي بيان شي ودلت زياد تفصيل زياد وزاد سرا اس بعد توحيد اس بعد رسالت جهاد في سبيل الله انفاق في سبيل الله سورة دري وسو كي تقسيم دي اول ايسا 63 آيات پوروا پایک یو الله مسله چې د الله والي ثابتول او تفصیلی په دریو بابونو کې بیان شو هر یو باب کې شپږ په خبرو دار یو باب ډو معنی خبر دا توحید بل ادله دوه مېسا د آد نمبر 64 نه 101 پورې وا پای کې دوه مسله چې اسباد د رسالت او د هغه تفصیلو شو او پینزلس پلیته د علی کتاب او چې په حقیقت کې دا فقیقت کې دا غي اعتراضونو پر سارت باندې دا غي تفصیل شو بیا د آیت نمبر 102 نه درې مې څه شروع شوه دا تر اخره په دې کې خري دواړه مسلې بیانې جهاد او انفاق په سبیل الله خو جهاد الک کې د شی تنظیم وی او انفاق مل کې د شی تنظیم وی د دې وجه نه اول نول ساعتونه به تور تمهید دی فای کې د جهاد ای کې د تنظیم اصول بیانې پینځه یو اصل چې عقیده به ټول توحید ایت نمبر 102 کې دویم اصل 103 کې چې قانون به ټول قرآن سنتی غم خادی عبادت معاملات به قرآن سنتی دریم قانون ایت نمبر 104 کې چرکان به فعالی سلورم اصل ایت نمبر 115 کې چې مال به لګی خپل په تنظیم باندې او پنځم اصل ایت نمبر 118 119 120 دریو آیتونو کې چ غیر رضا تر براز باز نه ساتي غیر رضا تر براز باز نه ساتي یعنی هغه سړی چې دی پینزو اصول یا پدې کې یو اصل من انکار کوي ان هغه بر تنظیم رکن نه جوړیږي ٹھیک ده ناس دی په درد کې کېدې شي سم شي کن سمې نه به سمېږي خطبه شورا کې نه کېنه نو پدې باندې بیا دو واقعي شروع کړې د فاره تصاله چدین میرے گئی چیرا کلک لگ بشو که تنظیم اصول منگ پس داشان سخ اصول قائم کن زنگ و لگ پات چون جہاد بسنگ کو او کمنگ لگ نرمیوں کن خرق بڑیر چون جہاد با کن اللہ وی نا فتح و شکست دا پا کسرت او پا قلت بانے دا پا اوہد کے اتاز دیر وی لیکن تا سر پلیت خط راغلیو دا اصول نا پابند خلقو نو سره د قصرت نه تاسو ستاسو فتحه په شکست بدل شوه او په بدر کې لږ کسان خو ټول د اصولو پابند خلکو کلک خلکو په اصولو باندې نو سره قلت نه الله ستاسو امداد وکړه او فتح درکړه یعنی فتحه او شکست دا د الله په امداد باندې ده که الله امداد کوي فتحه ده که نه کوي نو بیا شکست دی او د الله امداد چا سره راځي چې د اصولو پابند وي نو غزوه بدر اشارتن بیان کړه غزوه احد باندې تفصیل شروع کړ ولی په دې غزوه احد کې سو کار شو یو غو فتح زمن په شکست کې بدل شو تقریبا راتلو بل او یا تنان صحابه کرام په شهیدان شو او خاص کر نبی صاحب مغر ډیر خوګ تر بهادر تر هر حمدو په شهید شو او بل د نبی صاحب غاخ مبارک هغه په شهیدان شو نبی صاحب تنده مبارک په زخمی شو نو تکلیفونه ډیرو
نو پدی کی بیا کلا امیر تا آداب ور کئی او کلا ارکان تا آداب او تشجیع ور کئی تر دے دا پوری سا آداب بیان چی دی او دا ارکان تا بیا وما محمد اللہ رسول آداب ور کئی ارکانو تا چی ارکانو کستا سو امیر مرشی نو تاس با دا امیر اغا میشن مخ کی بیایا ہے دا امیر مرگ با آغا کج دا اغا میشن تاسو ختم کئی که دا امیر مشن تاسو چلوی نو دا امیر اغا مرگ چی کم دے اغا مرگ نده او که دا اغا میشن تاسو پری خودی دا نو بس تاسو اغا مرگ که پا غرط بانه مرگ شو وما محمدو نده محمد اسلام الا رسول مگر رسول ده یعنی خدای نده چی مرگ با پندرا دی رسول ده قد خلط من قبل رسول فتح اکثر ترشی دی مخ که دا نور پیغمبران اغای مرشی دی بمری نو افایم ما تا ایک کده مرشو او قتلا یاده او جلشد بللا تا ان قلبتم علا قابکم نو تاسو با اوڑی پشاگان یعنی دا میشن با پریدهی نا دا میشن با نپریدهی ومن ينقلب على عقبيه اتوک چې واپس شه په خپل پوندو باندې د مشن پرې خود جهاد پرې خود او فلا ينظر الله شيء هر نقصان نشي ور کوله الله ته دین د الله ته څه شي ما وتاج الله شاکرین اذر چې بدل بور کې الله ثابت قدم او تا شاکرین اصل کې چا نزول دی یاد ده دا یو کافر دی ابن قیمه ابن قیمه اغا آواز اوچت که چه این محمد قد قتلا محمد اسلام قتل کرد ما قتل کو شیطان بیا نور آوازون چه محمد اسلام قتل شو محمد اسلام قتل شو محمد اسلام قتل شو نو بعض صحاب اکرامو بعض صحاب اکرامو چه پا کافران وانور خوشی شو چه نبی اسلام وفار شه شهید شن زمان داد سجوانده نو پا کافران ورلن وست لسطه به مرکرم پخبره بون شهید شو عباس صاحب اکرام اگوی چه جنگ سا جدتے جنگ خو منگ دا نبی اسلام دو وجی کو چه اگر لار دنیا نظر منگ سا کار رے نو اللہ وای چه نا تا بداغو میں شن نفرے تا بداغو میں شن نفرے 153 کو تفصیل رای چه دی روان شو سو غر تا خطل سو گیو پل رسو بل پر تل نو اللہ وای آفائم ما تا ایک چردے مر شو دبل دلا تا یا بخ بخ پل مرد یا او جلس بل لاتن و اوڑای پی پخ پلو پوندو یا داغ میشن ما پریدائی او سوک چی واوخت پخ پلو پوندو بانے ویرگز نقصان نیشی اور کولے دین دار لاتا سشی زان لا نقصان دے و تجد اللہ و شاکرین او در چی بدل بور کی اللہ تابع دارو تا دو بکر صدیق رضی اللہ نو دیر عجیبہ مناقب دی دیر عجیبہ کل چی نبی اسلام وفات شو نو اول خدا کارو که چه ده سنگ خلیفه شو نو یو خود دا کارو که چه اسامه رضی اللہ نو اغت شاو تو پخپل میشن ور شا دکه نبی اسلام لاجوانده و او اسامه رضی اللہ نو اغا پلار زید اغا پی او غذا که قتل شو غالبان غزو یرموک و یا سو پای که شید شو نو نبی اسلام ده لیگه چه ده خپل پلار دی غیرت تا خوگو رو نبی اسلام ده امیر که او لول صحابه کرامی ده ده مامورین کرو ده صفت حالار که اوڑو که الو که ده چونکه ده پلار پکه مرو نو خود نبی علیه السلام ده امیر که چه ده ورشی سم درده ده اخلاص و جنگی او لگ خپل پلار بدل واخلی نو ده که نبی علیه السلام وفات شا نو غشه ادره ده چه سنگ او بکر سیدی خلیفه شا نو بی کاری و ساما شا و تروان شا عمر فاروق واته چه یا خلیفه تر رسول ده سکه مدینه خو چاپیر منافقان دی او نور کافر هم ته پتا کې ناز دی نبی صلی الله علیه و فات شو دی او تا دې لري که پوښت تلېږي په مدینه سو کوم لاونه کې غواته وي عمر وکړه مدینی سپید د بیبیانو د امهات المؤمنین خپیو چی چی کنه نو دی چی خدای او پیغمبر صلی الله علیه و سلم امیشه بده سلام زبر هغه غدا پورا کوم هغه ته بیا به دوت چپ شمړه چپشا اپا دا اگه پا کپر که سورت تیز وی اپا اسلام که سورت کمزور خبری که اجب بارون فی الجاہلیت و خوارون فی الاسلام پا جاہلیت که خسام زور رو رید پا نس خبر رو تور رایستا اسوا چه نا دای ملی گا دا سکه غلشا اگه غلی که اگه اولی گو او اثر پا خپل روان شو پیادل اثر روان شو
اسامه په اسورو داغه د زوی د نوسی په ځای او د بکر دی اپ اسورو ارا ټوب کوي نام تو خلیفه دا وخی شبا وخی اپ یادو تروان او ته نسیت کو دا بو کې دا بو کې دا بو داغه د نبی اسلام میشن پورا کو ابل ابل مسلم مسلمۃ الکذاب پاغه باندې ورغه بل اغمانی د زکات پاغه باندې باند ورغه او بکر صدیق کچړو به خلیفہ نه دا نوٹ خیزان سره نو د عمر فاروق رضی الله عنه ودات دغه نو خلافت نو د عمر فاروق خلافت چې دوره مضبوطو د بنیاد ولا او بکر صدیق مضبوط کړو کمال ټول د بکر صدیق وره عمر فاروق هم د کمالاتو نه ډک دی خو لیکن اصل کمالی چې کوم دی او بکر صدیق دی په زاره باندې تاسو باندې نرم نرم خاري خو نهایت زورور سړی دی نهایت مدبر انسان دی تو عمر فاروق دغه جو خلافت دا چغه ته دور آسان و بنیاد و تا غټټ کړو هوشه نو دا څو کارغه کړو بل کله چې نبی صاحب وفات شه نو عمر فاروق رضی الله عنه هغه باندې دا شنو حال راغ چغوی چې کچاوی چې نبی اسلام وفات دین سربتی والو زما نو چاغه نشو کوله غتور استوا او بکر صدیق چراغ چوتا خدا چوئی اگو خان راغ او بکر صدیق بخاری کے حدیث راضی بخاری شریف کے تو نبی اسلام دو مخنے کپڑا لے رکھا او خکولے کا پتان دیبانے وی تب تا حیان و تب تا میتن تا چی جواندے وی انتا پاک وی خوشبوئے وی او تا چی وفات شوئے نو ام خوشبوئے او پاکے او بیا راغ او پا منبر بانے کین اس مجید نبی کے او صحابات ایرا شئی آئی راغون کرو اول دا اللہ حمد و ثنا ویلا ابیا دا آیات ہوئے وما محمد الا رسول قد خلت من قبل رسول افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم وما انقلب على عقبه فلينظر الله شيئا وسجد الله الشاكر دا آیات ویلے ابیا ہوئے من کان یعبد محمدا چاچے نبی اسلام عبادت کو داغ بندیانو نو هغه د نور عبادت نه کوي ولی فین محمدن قدماتا محمد اسلام مړ شوی دی ماتا ستو وی ماتا مړ ته وی کنه دغه ته وی پړ دی ته وی مشرکان وی پړ دی کړه ته پړ پړ د خوخزي کوي پړ دی نبی اسلام پړ دی کړه ته پړ دی کړه او فاسق قدما او دا ابوبکر صدیق د 150,000 صحابه کرام په مخ کې ویل دي یو صحابي خودی وای او دی خی چگوی چی اتا سوی خو جواندی نبی اتا تو اتا مر سنگوائی او سلوی شر پیدا کرده بیداتیان و دنگ ملگرو مطرح ماندل او یر پا واسطه در روح بانه پا قبر که جواندی ره پا بدنی بدن جواندی پا واسطه روح سر دست دی دست دی و سر او ماندل خبره بیداتیان سر مشرکان سر باشم وہ جوان دے رہے پا بردخ کی جوان دے رہے ہیں اب آقی بدن دے نبی اسلام روغ موٹتے ہیں بدن او کم خوشحالہ چھے روح تا ملائے گی اندی بدن تا داغی اگر دگر راسی اگر لیزتو نا راسی لکہ سنگ چھے دا کافران و دا مشرکان بدنو تا تکلیف دا روح تار تا سزا ورکے پسی جین کے نو بدن تا داغی اگر ٹیس داغی اگر تکلیف راسی پا واسطہ دا روح دانا چھے جوان دے ہی بلکه په واسطه د روح هغه بدن ته د هغې هغه سختي راځي جهنم هغه وولټه کوله ورته راځي پوهشوې نو یو نیم لاکھ صحابه موجود دي او ابوبکر صدیق وایي فإن محمدا قد مات قد پې داخل کړې یقینا ان راوړ فإن محمدا قد مات فس یقینا په تحقیق سره محمد اسلام مړ شوی دی یو صحابي ویلي دي چې دا څه وایي ابوبکر خو ژوندی دی شته نو دا دیتا اجماع یو اجماع دا علماء دا یو اجماع دا صحابہ دا دا اجماع نا انکار چی کنگ دا کفر دے دا رنگی بعد مسائل اجماعی دی لکہ نبی علیہ السلام دا مڑو ناوری دل دا اجماعی دی دکا چی کل ابن عمر وی چی اگا قلیب بدر کی اگای اوری دلی دی خبری نو حضرت اوروا را اقل اوروا او نبی علیہ السلام دقیقتا وی حضرت عائشی را دیانا تا چو اوروا خدا تی وی دا اقا ابن عمر خدا تی وی اقوات اول ابن عمر قرآن نوی لی
چې نکرات اسم الموتا ته مرته نشورولې نو څنګه نبی اسلام مرته اورول نو بیا دې څه مطلب دی وی نو عائشہ بی بی وای رضی الله عنها وی نبی اسلام دا نو چې انهم الان لا يسمعون بلکې وی انهم الان لا يسمعون انهم الان لا يعلمون هیڅ پویږي چې ماته سویلو نو اوس دې خو یو صحابي چې وی دې چې وی نه مړي خوري خو دې خیو وی دا صحابه د وخت اختلاف نه وی دا خو یو موقع وا دا خو هغه یو موقع وه چې په دې باندې اختلاف راغی چې ابن عمر او د هغه ملګرو وي چې هغه د نبی اسلام خبرې اورېدلي دي قلیب بدر والا او نورو صحابه کرامو چې نه دي اورېدلي دا اختلاف په دغه موقع راغلی دا د مړو په اورېدو نه اورېدو کې خلاف نشته په دې کې خو اتفاق دی ټولو چې مړي نه اوري نو دغه هم اجماعي ده دارنګه شل رکعت تراوې دا د صحابه په وخت کې شوي دي عمر رضی الله عنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه او کا ابی ابن کعب رضی الله عنه په درولي خلک په شل رکعت تراو په جمع شل رکعت نو دا اجماع دی سره چې د اجماع نه انکار کوي زګه ټول صحابه کرام تقریبا ډیر صحابه ژوند دي نو چا انکار نه کړي دارنګه درې طلاق با درې وی دا د عمر رضی الله عنه په زمانه کې دا اجماع مسله د صحابه چا انکار نه کړو دي خیر سو خیر نه دارنگی دارنگی دو جمعی دو ازان نمخ که دا دویم آیات دا دویم ازان دا دنبی ازان دو جمعی در آده لکر بخواد دو جمعی ازان با دا دو خطبی دا ازانو اگر دنبی نو لیکن کل چه بیا دا غش خلق بیا لر لر نبرات لو نو یو ازان بیا تا دو مخ که دا دادی عثمان رضی اللہ عنو شورو که دا اگر پا دور که شورو شو نو پدې کې یو صحابي ته څوک خو چې هغه انکار کړی دا څوک غیر مقلدین دي ته وایي بدعت عثماني الله اکبر شل رکعت تراو ته بدعت عمري وایي دریو طلاق ته درې دي ته بدعت عمري وایي هي مطلب چې حضرت عمر فاروق بدعت کړی دي عثمان غنی بدعت کړی نو دا چې بدعت یعنی ته څه شي غټ بدعتي غټ مشرک بې ایمان هوته چې ته صحابه ته بدعتي وایي پدې باندې اجماع ده چې صحابہ رضوان اللہ اجمعین کل معدول ٹول عادلان دی نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وفات دا خبر آوا ابوبکر صدیق کی من کان یعبد محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاچا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بات کو نہ نور عبادت کی فین محمد صلی اللہ علیہ وسلم قدمات و من کان یعبد اللہ چاچا اللہ بات کو فین اللہ حی لا یموت نبی اللہ پاک جو اندے رہے پاک فنان راضی قرآن وہی وما محمد الا رسول نر محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر رسول دے خدا ہے نر چپنا پہ نر قد خلد من قبل رسول پتہ کہ ترشید مخکد نور پیغمبر امر شیوی دے بمڑی نو فائیں افائیں ماتا ایک چردے مرشو پخپل مرض یا وجر سے بلا ان قلب تو راقابکم شمس الدین امام شمس الدین ابن قیم رحمت اللہ علیہ المتوفا 751 ہجری داغ کتاب دے قصیدہ نونیہ آغا ذکر کئی لو کانا حیان فی ذریع حیاته قبل الممات بغیر ما فرقان ما کان تخت الارض بل ما فوقها والله هذا سنة الرحمن اتراو تحت الارض حيا ثم لا يبتئم بشرائع الايمان ويريح امته من الاراء والخلف العظيم وسائر البهتان ام كان حيا عاجزا عن نطقه وعن الجواب لسائل للافهان ومن الحراك فما الحياة اللات قد أثبتوها أو أضحكوا ببيان لو كان حيا في الذريع حياته قبل الممات بغير ما فرقان كتر نبي السلام تتداس جوانوية چه مرگ نمخ كم حياته کچراغ جواندے ہوتا ہے پا قبر کے نو ما کانا تخت الارد بل ما پوکوها نو نبی اسلام با دزمکی لاندے نو دزمکی دا پاس باو
والله هذا سنة الرحمن دا الله سنة دار چې ژوندې به زمکه د پاسه ګرځي چې مړ شنو لاندې به ځي علم نجل ارض کفاتا احیاون ایا احیان و امواتن سورۃ المرسلات کې براشي موږ نه ګرځو زمکه کاپی د پاره ژوندو د پاره د مړو ژوندې په پاسه ګرځي مړ په کې لاندې نو کته دا ژوندې وای بیا د پاسه پکارو ژوندې هو قبر کې نی اتراو تحت الارض حیان لا یبتیمو بشراع الایمان آتا دخکار چی نبی علیہ السلام استا دا عقیدہ چی نبی علیہ السلام جوان دیر پا زبنکی کلان دے آو بیا دا ایمان دا ایمان شریعت چی کم دے دا ایمان غلیار نواز دیخ کئی پاگی بیان نکئی چی خپل امت خوشحال کی دا آراؤنا او دا خلاف عظیمنا او دا بہتان نچے دا بہتان پی ابلوائی پا کار چی نبی اسلام بیارا ہو دی چو اینا تو خود جوان دے ما خود دی وائی کنا او دا خود ما پردہ کردی دا چرتو امت دور پا مصیبت کے پروت دے نو که نبی اسلام جوان دے دن والی نرازی بیا رازی شی نو که او دل نبی اسلام راشی نو بوائی کنا چی دا خود جوان دے ما اما پردہ کردی بس خبر بخلا من بیاسا کو جا گڑی کو خلق سرام دارین امکان حین عاجز ان نطقی یا کستا دا خیال لے چیان جوان دے دو خبر نیشی کولے و من الجواب جواب لسائل لفحانی اگا عاجز فرشان اگل جواب نیشی اور کول دا سم جوان دے بیا وان الحرا کے فمل حیات تو لا تھا کچری تو آئے چھے جوان دے دو خوزی دے نیشی روتے نیشی نو دا خواد اللہ تا دو عزا دو منات آگا جوان دے بیا نو اگر تو مشرکان دا جواندی دے خوزی دے نشو وہ اچھے نبی اسلام وفات شوئے دے اس چھے سو کوئی نبی اسلام جواندے دے وید نبی اسلام سور عمر دے دے بھائی 63 سال نہ وائے 63 خونہ دے اس 1337 دے کنا نو 1327 سال دے نبی اسلام دے وفات شو 1327 سال نو 63 سر جمع کا 27 سال سور شو 1400 وانا نبی اسلام عمر خو 1400 سال لے نو دا بس حکومت نی وانا نبی اسلام کا خو جوان دے رکھا مر شو نا نو نو بیا 1400 سال شو عجیبا خبر او دا پا بلا طریقہ بانے سوال تے اکام نبی اسلام جوان دے رہے پا حیات دنیاوی نو کم چی لوازم دا دنیا حیات دنیاوی سر لوازمات تی آیا آگا پیشتے و کافی نیشتے لوازمات یعنی موز روجی زکاة حج کم چی قرآن ہوتا ہوئی یا یو نبی جاہل الکفار پوشی یا یو نبی بلغ بلغ ماو دے لکھ دا لوازمات تی پا نبی اسلام لازماتو کنا نو آیا دا پیشتے و کنیشتے کوئی چی دا پی نیشتے دا سنگا حیات تا بیا حیات دے لا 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 لازم موجود دے وہشے لازم موجود دے او ملزوم نہیں موجود عجیبہ خبر رہا چی نبی اسلام حیات دے نبی آگا تبلیغ پہ ہو لیشتے جہاد پہ ہو لیشتے بیان پہ ہو لیشتے چی حیات دے نہ بھائی حیات دری قسمت ہے یو تا وای دنیاوی حیات داد مور دا خیٹ نا شروع شد تر مرگا پور دے دی که بیادا خپل زان لدری قسمه دے یو دا مور دا خیٹ حیات دے دا غی خپل حکمونه دی یو دا ماشوموالی حیات دے تر زوانه پور دے خپل حکم دے یو دا زوانه تر مرگا پور دے خپل حکم دا دری حکمونه بیادی دنیاوی حیات دی دا مور خیٹ اگر دا وی نا خوڑا پا دنیا کیو نا خوڑا شی نا بیا چی ماشوم پیدا شو نو دا مور پیس کل نو بیا دے پیس کل شی نا چی بیا دے زوان شو نو دو کون دو چی دو سکو نو دے ماپو کدو قتل کرو دے ماپ دے کدو سکڑو ماپ دے نو چی زوان شو نو بیا دو کون بدل شو او چی دے سکای غلی کلکی کنے کئی دے ام لکلکی که بعد ایم لکلکی ادا ماشوم نے کئی دا غمور پلار پس لکلکی لکو دا ماشوم دے رازی یا دا ماشوم دے دا دا تے ماشوم دا دو دی نے کئی دو قرآن لراغلی نو دی خواب عمل نامہ نیشتے کنا دو دی مور پلار که مور رو تیل چی ورشن دو مور عمل نامہ کلی کلی کی گی که دو پلار رو تیل دو پلار عمل نامہ کلی کلی او خیار پلار چی کنو زان لے عجر زیاد دی بچی لی که قرآن لے او کم اکل پلار منی کئی نو دا احکام جدا جدا دی او کل چی بیادا شان لوی شی ظلمی شی دا شان تی دا شان نو اغبا اغب دا اغبی اخپل کتاب کلاو شی نیکای اور پزم لکلگی بادایم لکلگی
دا یو جوان دی دی توی حیات دنیاوی دا دغه مور د خیټ د شروع شي د سلور مې چې ماشوم شي نو روح په کوچ جوان دی شي دا تر مرګ دی دویم حیات دی حیات برزخی دا د مرګ نه شروع شي دا تر قیامت دی دا غي جدا احکام دی او داغه ځکه حیات خوده خداغه خوده بل ته نکاح کې دی شي د عدت نه بعد داغه مال تقسیم شي پوښه هغه علماء بول شي هغه قبر کې دفن شي داغه جنازه وشي دا ټول احکام په جاری شي کته چې ژوند نه بیا بل لامبای ودی بل خخای ودی جنازه ولې ول کیږي نه د دنیا ژوند نه دا برداشت نه د خپل احکام دی ایو ژوند د اخرت دا د قیامت د بعد شروع دا نه ختمیدون کړي نو دک ژوند د کافرونو د مسلمانانو هم دی وشه خدا کافرانو هغه په جهنم کې مسلمانانو او جنت کې اده برداخه هغه ژوند د کافرانو د مسلمانانو هم دی کافران په تکلیف کې دی مسلمانان بچو خوشاله کې به پیغمبران ژوند برداخه ډیر چت دی نو که سره وای چې ژوند دی دم بالکل او ژوند دی خو په برداخه ژوند باندې ژوند دی اګه دوی چې په دنیا ژوند ژوند دی نو بیا ور باندې الواد ما څه کنيشته په موز بکې او کنه روجی باندې سی او کنه جهاد بکای او کنه نو کتو اچ نن دا څنګه ژوند بیا و ما محمد الا رسول نه ده محمد اسلام مگر رسول خدای نه ده چې ګند مرګ نه بچ کیږي قد خرج من قبل رسول په دا کتاب تیر شي د نه مکه پیغمبران افایم ما ته یک چرې مړ شه ده په خپل مرض یا او جلس ده بل نو اوړی بتا په خپل بوند باندې اند د میشن مپری دی شیخ بابی ما کان موتی دب نکم لی فی ترابی ما کان موتی دب نکم لی فی ترابی زما مرگ دانش دا زما په خاور کې خاخ کئی بل الموتو ترکو دروس کم لی العالمین ها زما مرگ داره چی تا زما میشن پریز زما کارسو زما میشن قرآن خلقو تا خیل عوامو تا نو که تاسو عوامو تا دا قرآن درس پری خودی دا نو زبا مرم زنگ ملگور مرکا شیخا دکا عوامو تا قرآن نپڑا وی مدرسی کلاو کلی مدرسو تا خود آغا نزی عوام نزی بلی الموتو ترکو دروسی کم لیل عالمین چی عامو خلقو تاسو دا قرآن در پر دا بزما مرگی دا غرنگ نبی اسلام ای چی دے مرشی یا دے او جلشی نو تاس با دا مشت پر دے پوشی ومن قلب علا قبی انکا میتو انو میتو درست رای سور زمر کے آیت نمبر 30 کے یقین تمریدون کے میتون تمریدون کے ادائیو امری دارنگی صورت مومنون کے آیت نمبر 15 سمینکم بعض ذالک المیتون بیاکنان تاسو پس جوان دنیای جواننا بعد بمڑی گئی تاسو سمینکم یوم القیامت تو باسون بیا تاسو پر روز قیامت بجواندی کولی شید قیامت دمک کے جوان نیشتے نو پا قبر کو جوان دے دا کم جواندی کولی شید دنیا جواندی کے لا نیشتا انشاءاللہ 169 نمبر آیات باندې وزلو کې تفصیل بیا پدې وکړم پدې حیات او دغه باندې مختصر مې پدې وکړم افایم ما تا قطن قرب تو علا قابکم ومن قرب علا عقبه فلی انظر اللہ شا آسوک چواو تو قلوپون بان نقصان شور کول دین دا اللہ تا سشیم حضر دا چه بدلور که اللہ ثابت قدمو تا اس تشجیع اور کئی چه گورت دا جہاد نکه دینا چه دا مر شما نو بید نیتی نا خسوک نمری وما کان لی نفسی نا انشتی دا فاردی آن نفس چه مرشی دے مگر پی جا پوکم دا اللہ باندی کتابا نا دا مرگ لیک دے موجل نیتا دار پخ پٹے مبرازی وما یورید ثوابات دنیا آسوک چی رادا کئی دا عجر دنیا نور بگدتا دینا آسوک چی رادا کئی عجر داخل نور بگدتا دینا وطا اندش ساکرین زردشی بدلہ بارکوز تابدار تا شاکرین او بکر صدیق تا امین الشاکرین وی امین الشاکرین سوکو تا امیر الشاکرین وی امام راضی رحمت اللہ علی او تا سید الشاکرین وی
ذکا غدیر د نبی اسلام میشن چلولے سید الشاکرین اس شان صحابہ بیا نہیں او ترغیب اور کئی کچرتہ دانتا رب والو آئے او تدانتا پیغمبر امتیو انتوال جہاد نکے وقائم من نبین او سمرہ دیرو پیغمبران قاتل مو چی جنگ رو داغو پا ملگرتیا کے ربیونا رب والو دیر ربی رب والا منصوب رب تا رب والا و دیرو از او کوئی ربتون ندا ربتون ڈالا ڈالو دیرے دیرو ڈالو جنگ کڑو دائی پو مل گرتے آکے اوت رب والا سوک دی چی تش موزو نا کئی اروجی نیسی وجو نا کئی نا رب والا آگا چاہتا ہے چی جہاد کئی چی جہاد نا کئی دا رب والا ندی وقائم من نبینا اسم رڈی رو دا پیغمبرانا قاتل ماو چی جنگ کرو دا پا ملگرتیا داغو کے ربیونا رب والاو کثیرون دیرو فاما وانو ننو دای سوشیوی دشمن تا لما دا وجہ آغنا صحابا چی رسیدو دا تکلیپونا فی سب اللہ فلار دا اللہ کے وما ضعبو او ندی کمزورشو دشمن تا وما استکانو اندائی ذلشو او اللہ مینہ کئی صبر ناکتا وحن او ضعف او استکان دا درو مترادف الفاظ دی معمولی فرق سرا لکا وحن دا ذرہ کمزوری پڑکی کمزور راشی پڑکی کمزور نور آگلی او ضعف دا بدن کمزوری وحن دا کمزوری بوزدیوی بوزدیشی نو او زوب کم حمتی چی دو بادن کم حمت شی آئی استکان چی بل تزان اغرد چی بس ما ماب کر منگ جنگ شکرن پا اومست کانو نی زان دکا چی بل تووی چی ما ماب کر خوزان زل لکی کر لکا منگ امریکی تو منگ ماب کر نو کتر پیغمبر امتی دو پیغمبر ملگر دانی صحابه نو بیاوالی امریکی تا بل ملک تزان زل لکی واللہ یحب الصابرین اللہ منہ کئی ثابت قدم انسرا وما کانا قولم انباو ویناد دی ربیونو دی ربوالو اللہ ان مگردا چوی بی ربنا اغفر لنا ذنوبنا ورزنگا بخناو کی منگتا دی گناونو زمانگا ویسراپناو دی زیادی زنگا پکار دی جہاد زمان کی منگنا سزیادی شوی وثبت اقدامنا اب مضبوط کی زمان قدمونا وانطورنا القوم الكافرين امدادو کدام پا خلاف دو قوم کافرانو کے دواری والا اولی دا چو میدان دو جہاد کے بے اللہ نا دعا گوختا دا اولیاؤ نا بے نگوختا نا بے دچا وسیلی پیش کولے رب بنا دا اللہ روبیت پیش کرے دا اللہ روبیت پیش کرے دا اللہ تا پوسیلہ کے فاتام اللہ دا سیغر ماضی دا خدا استمراری کل کل ماضی استمراری فاتام اللہ نور بکر دی تعالی ثواب الدنیا عجر دنیا و حسن ثواب الاخرہ او بہتر بدل دا آخرت دا دنیا بدل فتح و نصرت اد آخرت بدل جانت اگور دا آخرت آیت خسن و خیستہ اد دنیا آیت خیستہ ولی انہی یہ دنیا آگا فائدہ ختمی دن کرا اد آخرت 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 ختمی دن کرا واللہ حب المغتنین اللہ منہ کئی نیکان سرہ یا ایو اللذین آمنو اس تحدید ورکی مومنان تا پا موالات دا کپاروانے چو سرے منکر رہتا اگر سر دوستی والے کے دا خبر والی مانے یا ایو اللذین آمنو آکا سانچ تا دوما لما صلاح جہادا انفاق انتو تیو اللذین کپرو کچرتا سو مانے دا کتانو چی انکار کرے جہادنا کپرو نموراد منافقان دی یردوکم علا قابکم نو بگر دی تاس پا پوندوس تاسو باندی جیہاد نا فتن قلبو خاسرین نو بگر دی تاوانی که جیہاد نا پاتشن زلی بشی لکن نو گر مسلمانان دی جیہاد نیڑو لی کنو یر پا خطر که مسلمانان پکار دی او جیہاد خشن دی نو تاوانیان دی طول خلق مسلمانان زلی خوار دی حردہ که بلی لا مولاکم بلکہ اللہ ساسو معاوین دی دی پسولا گو یعنی که چرتا دی خبر او نمان اللہ بای او جہاد دیو که اللہ با دی مدد کئی بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ استاس مددگار دی وو خیر ناصرین او دا اللہ قرد امداد کون کن دی
امداد بسنگ او کی دا سے سنلقی فی قلوب الذین کفروا در جواب چو ما پرون د کافرانو کی رو ابستا سیرا سایرا او پیراورم کل چت د بیراتیان منافقان بای کاٹو کی نو اللہ وتعالی دا سرو برا ولی ستا رو ب بیراتیانو او کتو سر جوڑ پیدا نن زمون ملګر جوڑ پیدا کی بیراتیانو سرا داغی اثر دارغی داغی بان زمون غرو ختم شو مخک و زمون ریدل د پنجبیر له ماشوم نه ب میرے دور نه لیکن نن وتر منګ جوړ دے ناګه جوړ دا نقصانو کی ځای نظم غرو بچت شو اوس هغه منګ له چیلنج را کوي شیخ یواد یو تنو چول چیلنج نشور کونو ته ټینګې دے شو او سراشه من په لکونو باندې موږ له بدعتیان موږ له چیلنج نه را کوي ولی چې موږ سره جوړ پیدا کړی دے روب زمون په ختم شو سنلقی فی قلوب الذین کفروا درې جواب چوما پړونا کتان کوي چې کفر کړی دے اروب اروب یا رستاسو بما پتبدا شرکو باللہ چی دی صدار کردو دا اللہ سر ماغا سو چی نیرا لگر پیبان سے دلیل دیوی مڑی اوری نو دا خواللہ سر شرکو نا کردو دکا اللہ پا سوال بیغو گنو نو بابان پا بیغو گنو اوری وہ اچھے نو خواللہ سر شرکو نا کردو وما او آمون نارا آزائی دی جہنم لیو بیس اما سوال بیس اما سوال ظالمین او دیر بد زاد ظالمانو دورتلو وما محمد الا رسول انا دے محمد اسلام مگر استاد دے خدا نہ دے چمر و پر راضی قد خلد من قبل رسول پتہ اکثر تیرشی مکہ دے نہ پیغمبران ایک چر دے مرش پخپل مرض بان یا وجل ش نو اوڑے وتا پخپل پون دی وان یند دے مشن ما پری دی نہ دے دے مشن وان نہ پری دی اب چلے دے دم مرگ دے نبی اسلام آغا دے چتا دے مشن پری دی جہاد پری دی انفاق پری دی مسئلہ بیان ال پری دی او من قلب علا عقب آتو چ وا او تو پخپل پون دو بان یعنی مشن پری خود نبی اسلام نو فلا ينظر الله شيء نو نقصان نشی ور کولے دین دا اللہ تا شی زان لا نقصان دے و تجل الله شاکرین زر جیس بدلا بر کی اللہ تابیدار تا ثابت کرم تا و ما کان لنفسنا او نشته دے دے فردی او نفس چی مرشی دے مگر پو کم دا اللہ باندے دا مر چی لک دے نیٹا دار اسوک چی و مورد صحابت میں سوک چی رادا کئی دا اجر دا دنیا نور با کمانگ دا تا دینا سوک چی رادا کئی دا اجر دا آخر نور با کمانگ دا دینا وستانج دی شاگرین ذرہ چی بدلا بار کمانگ تا بیدار تا اسوم را دیرو دا پیغمبرانا چی جیحات کرو دای پو مال کرتیا که رب والا و دیرو نو نو دای سوشیوی دشمن تعلیمات و جانا چی رسلو دیتا تکلیفونا زخمونا فی سبیل فلار دا اللہ کے اما ضعبو او نا دی کمزور شیو یعنی سستی نوکر پر جہاد کے اما سکانو دی شرمند شیوی چیزان زل لکڑو دشمن تا واللہ و حب صابرین اللہ منہ کئی ثابت قادم سرا انا باو وینا دی ربیونو پا میدان دی جہاد کے اللہ مگر دا چی وی بے اور بزنگا بخنو کے منگتا زنوبانا دی گناونا زمانگا او د زیاتی دنگا پا کار دا جہاد دنگا کیو مضبوط کدن قدمون امدادو کدن پا قوم دا پا خلاف دا قوم کافرانو کی نور بکا دیتا اللہ صحابت دنیا بدلا دا دنیا اور بکا اللہ دیتا خیستا اجر دا آخرات واللہ حبوط مخصین اللہ منہ کئی نیکان سرا واکتان چاہتو من لما سرا جہاد دا انفاق ان تطیعو لذین کپرو کچرتاتو من ایدا کتاو چی کفر کرنی انکار جہاد نکڑے منافقو یردو کم علا قابی کم نو بگردی تاسو پا پوندستاسو باندے امیشن بانا پات کی جہاد فتن قلبو خاطرین نو بگردی تاوانیان چی جہاد دے پری خدا نو تاوانی باشی زلیل باشی بل اللہ مولا کم بلکہ اللہ ستاسو ماوین دے جہادو کا اللہ ری مددگار دے وو خیر ناصرین او دا اللہ غرد امداد کون کنا دے سنلقی فی قلوب الذین کفروا در جواب چو ما پڑون دا کتان کی کفروا چی کپر کرے ار رو بیارا بی ما شرکو پس اب دا چی دا شرک کرے دے ایسا دار گردو دا اللہ ترمہ آغا سو چی نیرا لگلے اللہ پاگی ما سا دلیل او دا دے جانم دے و بی سما سو ظالمین او دیر بدا تکانا دا فار ظالمان دا جہنم دے